کس نے کس کے ساتھ بات کی, کون میری چیخوں کی آوازوں, میرے ملک کی ایجنسیوں نے یہ گا. آؤ میں سچ کہہ رہا ہوں کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں سچ کہہ رہا ہوں. انہوں نے جو ڈرائیور کے ساتھ میرے سر کو ڈانپا, سارے الرحمن الرحیم. زما پاکستانی نورونو دا یو څو ورځې مخکې دا زم سواتۍ چې کوم دی د مخکې ما بله ورځ یو کانفرنس کړی و, نن یې م وکړو چې بهی زما سره غټ ظلم شوی دی او زه څه کسان اوچت کړی یم, نومونه یې ما ایستي دي او دا چغې وایي په دې میډیا باندې او سینیټر دی. نہ پہ میڈیا ایکشن علی نہ نور سے ادارے پہ ایکشن علی نو بھائی نن چرد سدد یو سینیٹر سره دون ظلم کیږي نو عام شهري سره بسونه ظلم کیږي نو بھائی زمنګ تاسو راځم سواتی دا دغه وګورئ دا ویډیو. ٹیلیفون سب کا چیک کرائیں, کس نے کس کے ساتھ بات کی, کون میری چیخوں کی آوازوں پہ ہنس رہا تھا, مجھے جب بے لباس کیا گیا, مارا گیا, تشدد کیا گیا, کون کون اس ویڈیو کو دیکھ رہا تھا. کوئی بڑی بات نہیں, بڑی بڑی چیزیں میرے ملک کی ایجنسیوں نے, یہ پریمیئر ایجنسیوں نے ڈسکور کی ہیں. بڑے بڑے دہشت گردوں کو ٹھکانے لگایا ہے. اور اگر میں یہ جھوٹ بولتا ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے اس کی سزا دے گا. آؤ میں سچ کہہ دیتا ہوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مجھے اس کلمہ نبی کی قسم باجوہ صاحب کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں سچ کہہ رہا ہوں. انہوں نے گھر کے اندر بھی مجھ پہ تشدد کیا, انہوں نے جو ڈرائیور کے ساتھ ایک آگے اور دو پیچھے اور مجھے درمیان میں میرے سر کو ڈانپا, سارے ګوره په دې کې د ګوره مونږ ورته پورې یقین نه کوو. د پکې کلمه تېره کړه, یو سینیټر دی او کلمه تېروي, او بیا یو 70 سال د عمر یو کس و, نو هغه په ځان باندې څنګه الزام لګوي چې یاره بهی زه یې لغړ کړی یم او زما د کپړې وخت کې دی او والی یم او په ما پسې خاندلی و, ما چغې والې او بیا د خپلو د نوسو او د بچو د مخې نو وایي دا په دې ملک کې دا ولې دا څه بنګله دیش ته جوړوئ یا دا څه کشمیر دی. نو زمونږ سپریم کورټ ته دا دغه دی چې بهی د زمسواتی چې را کم دغه دی دا کم بیان چې په دې میډیا ورکوي کم دغه ورکوي, نو بهی دا کسان ټول دغه کوي او د دې انویسټیګیشن مکمل وکوي چې سینیټر سره دونه ظلم کېږي, نور خلکو سره به څونه ظلم, د نور عام شهري سره به څونه ظلم کېږي. نو بهی زمونږ بیا سپریم کورټ ته را دغه دی چې بهی دې خبرې دې زر تر زره تحقیق دغه وکړي د انویسټیګیشن او زره حل وباسي او زره فیصله ووروي چې یاره بهی دا څوک په دې کې څوک انوالو دي او دا څه کوي, د دې څه مطلب څه دی چې سینیټر ته اوچتې او دغه کې. والسلام.